شا گودیا تول عمر فدی کور باندې زول شه سوک بدل وادونی یو مور مې غدا خیر مانو شا ګول وشت اف سر بسره وینم اخو یار تونو خاول تا کو دا شو اف لار مې لکه نه باز ګول کو تک سر کور ته راځي او افزی وا پلارا پلارا خدای دې تام بیا والی نو تا کې مې څه پیدا دا ای راغي ها شاګویا بچی نه خو دیم چې ته خطرې خیر خو دې کړه دادا نن نه بس نه ته ما پلارا ونه د زمې سمات نه بس وای تا ته دا قانون نظر کې ما چې زه دل مې شي مال وادو کړو وخت یې نظر یا بچی ما ته بس برګي اختر دې مزغل انا مخرب وا چې دا اختر تیر شي واده بدل له وکم دی زر برګي اختر سم دارک را لواده کې وکړي اونکو کنا یا بزان وجنم او یا تا دا چې وې سپی وکړو او چاله دومره نه ورکړي چې خدای یې سوکو په تا په ځان د الله ویشتې چاله زیاته او چاله کم ان څه دا به څه کیږي ورې ما دا یې پاتې تا کو پلی پوری ری راخ کړي او څه ستا په دې جنې راو کنه ولې غر کې کما نو وای دا په ما باندې غر کیږي او کنه تر کار وزګاری زما ما کو نه باندې کیدم دا چې کم نه ناسه مله کړه بس کار دی بچی پور بدل ابا ته خو نک صبر اتو کا چې دا اختر د خیر تیر شي ها شنه کوم شي ها ها اختر تیر شي ها دا راغي دا را تو اے کنه شیطان نو ما واغش ته راو راته دوی اس نو نه دی ویل کینا چې کنه ز کوټ تراشم نو تاسو بل کر خو ځوانو کلی ور کړی دوی شه وای دې څه سره کا زه دا ویم ګور اتر څنګه چې ګور تاسو یې کنه پاس باز ګور پاتې شو کنه واده دې سفره ونه شو کنه او دا خاين کوم زما د پلان له پښل کال کې کړو چې کوم دیش نشو نو ما له ولي نه کړو نه نه بس روکه ته پچا شبا سره یو خسته جنيره سو بیا خانې نوم دی کوم زه دا داس کار دی اوس سوري کوم په ګرالا بس غري کنه بدرنګ دا ته کنه داس کار دی چې اګه سر بدل وادو کوم بس تاسو دوه بخوري جون جوړ شي نو دا وکم ټیم کې ورشو لاره ځان سره ورواله ډیر خوان جوړ نو دا سکار دی چې سبا ځان تیار کا او چکر ولا وکړه پوری خپل دی پوری خو نشته پوری نشته نو پکاره اوسی یا کور دی نیکنا برگر روجر کسی ده بس کیگی ما سر امدادو کن دست کار دینا چطو خطو لرس پا دیلا رو کسو دی پای بازاری دی کر دیو نو خواه خنه دی جو مطلبی خبر را سر اوکم ایو سینگا مطلبی خبر را مطلب دی سری بایا مطلب ندا دیو تما خیالی استا کور کسو خنیش دیو نه پم خاون نو خمر شي ویلي ا په اله جوالو نو بس تقریبا دا بعد په دې ما میاش کونډه شو دا څه کار غنې چې زما هم خزه ما وي او په دې مارکیټ کې زما شپه ګټو دکان دی دا کاپلو دا دې کې ورو یو ها دلته نو دوه مارکیټ هم دیو او ځمې دا ها نو کومه سره دی وادو کو یو نو شاهزادګې به نه جوړه کړم ما زی به کې ټول نومه دا دې خیر مارای نه به کوم دی ګام وایو مې اوس را لاله شل پیرا په دې وځو سوچ وکم ها سوچ پو کایو صحیح سو بچی مچی رشتہ کنا ام زاد لے یوازې نه نه یوازې ما ام دا واد پدې ما تا ام پدې ما میاش کونډه شوی ما ها شکر دې چې خدای پاک نه حالت نه خلاص کړی او دې شہزاده سره جوادو غنا ټول نو به مزه کې دا واد دې او چا سره سلام علیکم وکړه کنا صحیح نه نه زما خو سلام سوک نشته به ځان سره به سلام وکم چې بیا راشه یو مزه په ځان سره بوزم زما کور او جبو وینم زما صحیح فخر دې صحیح ځان دې ماشه
نیخ پل کوشتا نر کریا کیوسی گی نیچو پالشا راجا کئی کم نیوسی گی دا سکاری نوری مرگرم دیو سرا کنا ہاں بلا بگی خواه نوری با بالا خانه کی نستی نو بس دار بخی بالا با تیسو بیا خان نو چتا کما خوش مرتم دارا که مرد خون مرد خوش آلے دا یو کار مخونو شی بالا خانه کی نستا کئی دام خوش نشو خوزا مرد جینه لوگ میرا و دونو نا جینه خون نرم نر دو نر اغه وچ دا اخته بدري وزي دا تیر شي واده بوله نګه گزاره تا ونه خو اځه کوم چکه واده چې دا واده مو سره مې ته دا خلک را باندې گزارو نه کوي بابا نو شرمونه نورم ډیر کې دل تبس آو دا څه کار وکړه سره دې بازار پر وځه ما سودا وکړه ته ټول ما سره بازار ته ځم راځي کوم څه نو څه کوم بل چې کله سره ختم شي وي چې یوې بازار کار نه خدای دا څه کار درکړي چې بلا روان شي بداري وشي وشي وچته او په شاپر کې او بیا چل ولې وردی دی په ځواکه خو ما سلام علیکم سلام علیکم دا سپلار خدای درکه دا ډیر کم نه یو خبر کوم چې وګورې کنه په دنیا باندې دا صورت طریقه چې په کپل کې به ارش پټولې تاسو شاو خلی ما چې خو خیالم او په سپیر شاپر کې روچې ما هوا هوا کوم نه چې په تاسو شاو نه دی وځه پاتو ما دی غلا ته غلا علي وزار دے کوڑ پلا تے حق تے نو بے گزار کے اگر وہ تو نک وا تے ودی مکنے وا تے مزدا چکارے نو سمجھ دا دان جوئی شروع دا مالدار دا بلور دار مالدار دا سچ ریس کو ستار انا سما تا س کولو نی بودی نہ نہ تا اس پوری غل او ساس پی جندری نہیں او چھ غل سوکتی او ساس سوکتی کنے او پی جری نو پتہ ورا تے ولے پی جری بازار تا پی جری مس پی جری مس اچھا تے جری پتہ ورا پتہ ولا س کا دی کرے چھ بس وعده بدل کوم چھ اختر نہ پاس او ها مال وعدو کی او تو بس ساجد بکرے وال نشی او کی نہیں بچی اگے میں یار دی روپے کھڑے رہ ہاں بولے بولے تا تے یو دل یار وی الحمدللہ بولے پنگو زون کے اوی او سی وی چھ کہ دے خخی نہ کا بچا کس نہ کرے کو نہیں کی دے جی سی او چھ راس من خیر سادی پنگو زرس پکر چھ دل کے دو تو دو مہینہ تو کہ چھ پخپو یو نہ لا کھا ضرورت کی دا په خپل ځینې دا څه ډېر وته وي ها وزا وزا خا دا سیده دا پاسه دا ها ما ترو ته څنګه چلې ته په کوم څه شول شي موږ کرا ورته شي دا پیار مړ ورنه ولول دي نه کی امر دا شرم ده تا خبر وزه خبر دې کلی هم ها ها خا دا سیده خدا ذکر دې شي ورات له کم کا ها ادریس خان درا تورنګو جوړ شو به اور بری بڑک کړو ایس پرني ها صحیح صحیح او ستاسو خورا زیات کړه څه چې پړې را غونډې کې زما په خاجو مرګې دې را کاږي پلار مې ساجد وکړې وای لور غس به به وي السلام علیکم ا
نو ولي خان انت ما بدي كده دا جت بابين كي مانجر شستا بس انا بابا بدا انا بويا راي كده ها نو دا بيك كان انا نا او يوتا كوسا انا بقول ماما مالا دا سيتل دي كان تا دا ماكينه خذا بابا حكري با يا زامي دا مو تا بابا حكري با كان اخي ميدا زمو خوازا كان بيتا ها اوري بس ميكرا نمور بلا بابا نو دا بیا پسوم راي با ماي بشو دنيا بيماري دي كان ها او بدا دي ماشي شي شي داسې یو بیماری نو بیا ورته یو خیر کم بیا ورته یو درو د سلام یو کم ها او دې ما ته زه ما په سلام یو کم او سبا نه بل زوم دل تا ولاړې ما ټیک سره چې دې ټیم کې باندې ټیک ټیک مونږ جوړه تا پیدا ټول باندې ما ده زه ما په سبا کوم پورم دې کې ما په سبا زمکه کې نسې دې کې ښه ان شاء الله اما چې کم دین دې لنس نه دې پیسې هغه چې بندره پسې ان شاء الله ان شاء الله ته خو پیدا ده زه لا خمسه ان شاء الله ته خیر یې مې یم کو داخل زماش مکان سانگی نو پیمان تا دو بیلا بچار دے کہ کیوں مو سی بے خرو مالا روز آنا کم از کم یرا مو تا سرو بے روز کو پیدا کئی کارنا رو بے خیر ہوگی کتا ہوا دو سی گنا بیا بگو کیتا کنا کتا سو پتا چوری کړي ټوکري ها نو څنګه یې سمې را بچولې کړه او کا خبر سن بیا بسې خبرې کیوړه دا ګرته سره کوم ځای کې تر څارنه کا دغه وجاله نشته وړي یاله تم نه خدای دې په ستر ګړون تا یا دې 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 خولې دې 1 2 3 4 5 ما زه پکې دې دې څارنه کومه غوړم ته ځه کا یا یو واټلې دي ها اوس وتا ګورا ما ټول مړه سول مې بچی رو چړیا ټولې ترنګ نه کټو وي وي ته وړي تا وړي ما دا یو له وړي کوټ په ما باندې راځي واه دې ته دوبه خزانه سره نکوش ولا کنه یو دا جون مې بدل شي سما خو نه کوشتا نه تم وو او نه سفر وي سولا جو خزنيشتا لکه پیشو ما دا هما گلخانی تا خونه وا او غالبا جوڑا که بچی دینا شپک وانا دوڑی دی کور تا ما پسه بردم لکه یو پکی نیشتا بردم ما پسه کور تا خان دام خواه تیگی نن تا باقا بوده نه نه دوڑی وی ما تا دونو چی بود دوری دوری ما تا دوری بوده را وادا ما کوټا نو دی دی خا اته تا ګولی اورې تا کوټا ولې خا چا ګولی ټول ما تا ته خو دی وا نو خره کنه ما خو دی راګه کو ته اړو ما دې څنګه لا ټو ته کوټا راځه څه کاو دا په کې ټک دنه کوم شابه را کونه په جی په منډه راولا ور شابه خارو یوا دې را تر شابه ما تا غوړې کټان دې په دې پټ پین کم په دې پین کې تا ما پټ پین کم اوټ پر راس په میرا کو دې کما وان بر نه اوټ نوم غره ما ته پر چا ګولی ولې دی خا نو دې ورګه مې ته به راځي او کړه دلته کې ماته ناشتې ما ها مې ورګه نو دا کوم نه بار تر وځه ته تاسو وځ دم باسي پرېګ دم نه او کوټه نه نه کنه نو دا مونږ دی کوټه نه یو قدم را دي ورې غږی خو دی فاتی کیرا
مدار بكره يا مبارتر مدار ايه نتاتي او نتاتي لا خاصي سم تاتي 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 تاتي